اول خدا زه چې کوم دې کې موږ راځم یو د دې زه یو خصوصیت ته زما پوهی او خصوصیت دا دی مشرانو موندلو ته به معلوم وي چې کله رستم کې موږ کار د توحید سنت شروع کړ نو د هغې نشر اشاعت د دې جومات نه شوی دی ځکه چې اول دا مرګري دي چې هغې دا مسلې اجابت وکړه او دلته زه بې شماره طرح ته درس دپاره بیان دپاره مانځه دپاره راغلی یم ځکه چې دا د نشر اشاعت ځای دی نو په هغې زه ډېر زیات خوشحاله یم او د الله تعالی شکر گزار یم چې هغه ځای له الله تعالی بهترین ترقی ورکړې ده او د هغې نشر اشاعت هر وخت کې دی او الله تعالی دې دغسې ساتي کوم واقعات چې تېر شوي دي د هغې ذکر ته ضرورت نشته ډېر تلخ واقعات دي لیکن د صبر او استقلال په وجه الله تعالی تعاون کړی دی نصرت کړی دی مدد کړی دی